ها بسم الله الرحمن الرحیم رازو لیسن 8 اف اپیسوډ 2016 ها اتم نمبر 10 زموږ تاسو سره فایل منو دا او آپشن باندې کار کوي دا پروفینګ آپشن لاست پارت سي زموږ تاسو سره مطلب د پروفینګ آپشن اخرنۍ برخه ده کنټرول ډبلیو کنټرول پلس ان ګوره پروفینګ څه ته ویل کېږي کنه ثبوتول ګوره فایل تر زما آپشن باندې کلیک کوم سره او پروفینګ تر زما دا موږ تاسو مطلب لوستلو اټو کریکټ آپشن سره موږ تاسو په دې آپشن باندې کار کوو خلک سوي چې ignore words in upper case ګوره دې څه مطلب شلکه بعض اوقات ته یو ورډ مطلب نوښته کوي څه قسم لکه زه پر ایگزامپل یو نوم یو ورډ نوښته کوم غلطي نوښته کوم څه قسم لکه داس نوښته میکړه چې کمپیوټر ها کپټل بنوښته کوم ها صحیح شو ګوره هم غلط دی هم څنګه مطلب کپټل دی دا اوس ماته مطلب اګنور کړ غلطي ونه نیو ها نو څنګه چل په کتم دا څه مطلب مې اګنور کوه ها سکوا مې اګنور کوي نه مطلب صرف نظر ورنه مکو آپشن تلاش اور پسې پروفینګ تلاش ته چیرې ډو ناٹ اګنور کلیک کړئ باندې څنګه چل شو لاندې ورته کرخ ورکړه یعنی هم غټ نوښته شوی د کیپټل او هم غلط دی اګنوري کی یا نه او کوای چې نه اګنوري کا مطلب لاندې ورته د سره کرخ مور کوه سره کرخ څه مطلب سپیلینګ غلطی ده دا مطلب ډکشنری کې نشته ها کوای چې را دي شو سره مطلب غوړي دا ختم کې نو څو کله دلته سره پسې اګنور کا کلیک کړئ باندې څنګه چل شو بس مسله شولا ها راځو بیا آپشن باندې کلیک کوم پروفینګ درز بل لکه سوي چې اګنور ورډز دټ کنټین نمبرز اوس ګوري باز اوقات 10 نوښته کی ها الکه 10 نوښته کومه نوښته مې لکه چې اسد 1 2 3 اوس ګوره په دا نوم کې دوه شیان دي هم پکې ای بي سی شته هم پکې 1 2 3 شته انټر مې کله کا دا اوس ګوري غلط نه نشي حالش دا غلط دی ځکه یو نوم کې خو پیدا شنه چې لکه اسد 1 2 3 صحیح نو سبو کله کله تلاش ورپسې فایل آپشن باندې کلیک کوم سمه لکه په کار دی پروفینګ اګنور تم ډو ناٹ اګنور اوکې کله څنګه چل شو انټر وامخه دا اوس ګوري ما سره مطلب غلطي ونه نیو کله داس نوښته کومه دا ګوره فایل تر زما او تم چر کسو کومه دا غلط ونی څخه کلیک کا ما سره مطلب دارا نه غي خا یو بل نوم بنوي شو خو دا سم راکنه نوښته چیرې سی پی یو 1 2 3 4 صحیح نه انټر کا اوس اګنور ده کنه دا بس کله کوته چیرې مې اګنور کا وخه پروفینګ دواړه غیر فارق وخه کلیک څنګه چل شو غلطي اوس ونی وکنه چې دا یو آپشن بل آپشن څه مطلب متاثر کوي ها کوي چې اګنور شي سو کله کا دوړو فالو کور پسې سره یندا مطلب سره پرې سفر کو کله چې پیونم کې بي سي راغلی وم تاسو سره خبره لکه سوي چې اګنور انټرنیټ ان فایل ادرس اوس ګوري دې کې مطلب څه خبر ده بعد وخت لکه داسې کیږي ها دا زوران کوه ها ګوره الکه داس نوښته کوم چې څلور ځله څه کوم دبليو دبليو نوښته کوم ها دا مطلب غلط راځي ځکه دا درې ځله به ټایپ شي ها نوښته کله چې google.com صحیح شو انټر وامه دا غلط ونه نیو ځکه ما ورته چې مطلب اګنوري کا خیر دی دلته ګوره دا بیت څنګه شی یو دبليو ته ختم کړل شو تم چې ځکه مطلب مې اګنور کوه فایل ته بلا شو پسې آپشن پروفینګ ډو ناٹ اګنور کلیک کړئ باندې څنګه چل شو دا انټر وامه اوس ما سره نه کنه کله بل ټایپ کوم ورته www.facebook.com صحیح شو دا مې لکه څه کوله ټایپ کړ اوس ګوري ما سره بیا مونږ نیو نو سبو کله کا ډبل آپشن ورته غیر فالو کړه ګوره ها پرفیکټ درځم تم چره مې اګنور کوا کلیک کړئ باندې څنګه چل شو اوس یې غلط ونیو ورته چې یو آپشن بل آپشن باندې کی مطلب اثر لري ښه متاثر کوي ښه کوي چې مطلب دا اګنور کا نو سو کله تاسو پسې پرفیکټ تلاشه چې مطلب دا څه خیر ټول اګنور څه خبر نشته پکې بل لکه څه چې فلګ ریپیټډ ورډز اوس ګوري بازو کده څه کیږي لکه تاسو کوي یو ورډ تکراری نوښته کوي څه قسم لکه تل معنی شکل چې فار ایگزامپل ورډ بیا لکه تاسو کوم د نوښته کوم چې ورډ صحیح ده دوه ځله مې څه مطلب دا تکراری نوښته کړ دا یو ځل څه کومه غلطي ونیو حال دا چې دا صحیح هم دی څه خبر نشته پکې خدا تکراری د ګورځ په دې رائټ کلیک کوم څه کوي چې ډیلیټ ریپیټډ ورډ صحیح شو کزه بل څه کوم یو انټرپریس کوم پسې بیا مسله شولا او کچره دوړه په یو لاین کې راغلل نو ګوره ما ته زه به انټرپریس کوم ورپسې څنګه شو غلط نشي کته وای دا مطلب غلط منی څه وکا آپشن تلاش ورپسې پروفینګ دا څه غیر فعال کلیک کړئ باندې څنګه شو سره لمه څنګه شو کرخه ختم کړل شو لخه کوي چې راشي وسره څنګه چلو کا د تلاش ورپسې پروفینګ دا فعال کا ورته کلیک کړئ باندې اوس ګوره غلط بلی شي درته سیدا ها بیر زور پسې فایل آپشن باندې کلیک کوم او پروفینګ ترازما خلک سوي چې انفورس اکسنت ان اپر کیس ان پرانس دا ول پرنسوي شبه کوم شان دي سره ورډز دي ها بل لکه سوي چې سجست فرام مین ډکشنری ته ګوري ورته یو څه خبره زکه مې خبره ده الکه څه مطلب دا ورډ داس نوښته کومه ها دوه ځل مې ورته کړو انټر مې کړل ها اوس ګوري دا مطلب کوم ایر رانه کا خاصه یو بل څه نوښته کوم دا سه نوښته کوم لکه چې کمپیوټر ها
ښه کمپیوټر انټر کوم لکه ښه دا ولته ګوري ما ورته آپشن فعال کړی دی ښه پر کې راته مې اړولې دا غیر فعال که دام غیر فعال که دام غیر فعال که کلیک کوي باندې ګوره غلط شو کنه زه په دې رائټ کلیک کوم اوس ګوره ماته اشاره کمپیوټر وای داس نوشته کیږي دا ګوره سجیشن شو چې ما سره سجیشن ښه بعض وخت راکړه داسې کیږي چې مطلب ته دا نه غواړي کلیک کوي باندې لکه زما څه پکار دی لکه وته چلا سو کما ته مطلب کسٹمایز کا کوته وچ نه مین ډکشنری مال څه سجیشن نه کوي نه دی خپل د افیس ډکشنری نه نو دی باندې کلیک وکړه کوي چې نه کسٹمایز کولې غواړم ګوره ډکشنری دوه قسمه ده یو د یوزر ته یو د خپل افیس ولا ده خاص ګوره په دې کلیک کوم ښه اوس ګوره ما سره ډکشنری څه سره مې ده کسٹم डी आई सी ډکشنری سره اوس هغه کوي چې دې کې زبر شان څه کوم اټ کوم په دې ډکشنری کې لکه اوس ګوره افغان کلمه چې کوم نه مطلب دغه کمپیوټر نه پیژني خاصه کدا په دې کې شته نه ګوره نه شو کوم لکه چې افغان انټر کړه دا اوس پکې نشته کنه یا لکه پر ایگزامپل نشه کې احمد اسد دغه لکه څه کول غوړي اټ کول غوړي څه وکړه د تراشر پسې پروفینګ کسٹمایز الکه څه مې پکار دی ایډیټ ورډ لیست کلیک کړه باندې لکه څه غواړم ته چل کا اسد پکېټ کا څه پکېټ کا اسد ګوره کلیک کړه باندې ما تر څنګه شل کنه اسد پکېټ شو خلک بل کوم یو غواړي لکه چې پکېټ کې وته چل کا افغان کلمه مخده څنګه ما ته اټ کوا پکې څه شو څه کولای شي مطلب اټ کولای شي خبر لکه صرف کې چینج ډیفالت اوس ګور دا ما سره غیر فعال دا اول بس کوم زب یو نوې ډکشنری وخلم کلیک کړه باندې لکه اوس ماته چل کا ډکشنری څخه ثبت کا څه مثلا وته چل کا افغان صحیح شو انټر کړه ما سره ډکشنری غوښنه مې ده افغان وته څه وکړه دا ماته ډیفالت کا تل پر څه کو بس سم دې نه کار خلاص څنګه شو ما سره ډیفالت شي راغی ما سره افغان ډکشنری او غواچ نه دا کسٹم صحیح ده کلیک کړه باندې صحیح شو نیو سکار کې مطلب نیو ډکشنری په جوړوي ها اوس ګوري وته څه وکړه مطلب د افغان ډکشنری کې دا ریموو کا یا کوي چې مطلب سم وکړل کا ایډیټ ورډ لیست کلیک کړه کې مطلب سره غوښنه پکړ کومه ال کټ کوه پکې چې لکه طاهر پر ایگزامپل سره سم کله کده کې مېډ کوورته نور پکړ کله کې عثمان صحیح شو دغه څه مطلب وډونه ته اټکوي ځان سره سره ها وای چې مطلب دا ریموو کا ختم کا نو سو کله کا ریموو باندې کلیک وکړه څنګه شو ما سره ختم شو او کوي چې نه فات اوس ګوري ورته دا ډکشنری با سره کوم ځای کې وجود لري ماته چې مطلب د غلط ما سره پات د ډسپلیک یعنی مطلب د دې ادرس سره او وای چې مطلب ډکشنری لانګویج کوم لانګویج لکه ال لانګویج وته چې مطلب زما څه په کار یونایټډ سټیټ ولا په کار دلته مطلب تغیر کول شي ښه انګلیش یونایټډ کینګډم ولدا مې په کار دی تم چېرې ال لانګویج سي ده لکه مطلب انګلیسي خو ډېر ډول لري ښه دا مې څه کله کانو کینسل میکو خبر لکه څه چې فرانچ موډ د لکه دغه او سپانیش موډ سي دا مطلب د فرانسوي او سپانوي ژبه لپاره متاسس فرق وسره خدا خو د سپیلینګ خبره وخه سپیلینګ همیشه چې مطلب ریډ لاین خاص سره کار کوي وړي او کوچ نه وین کریکټینګ سپیلینګ ان ګرامر ان ورډز اوس ګوره لکه څه چې چیک سپیلینګ از یو ټایپ دلته ګوره ورته دا مې خبره ده اوس ما مطلب کمپیوټر داس نوښت کړو کنه لا دې ورته څور کړل کنه یو کرخه ورته ورته دا چیک کوي درته یا لکه داس یو څه نوښت کومه ښه ګوره ورته نوښت به لکه چې هاي and this is for example me صحیح شو اوس لکه ګوري ورته تاسو کوم لکه سمال ته چینج کوم چې لکه نو سمال ته ها او انټر کوم لکه اوس ګوره دا ماته څه کله غلط ونیو صحیح شو اوس لکه ته وای چې مطلب څه وکړه لکه ماته یو شی مچ کوه څنګه چل وکړه لکه دلته بلار چې چیرې ډو ناٹ چیک سپیلینګ از یو ټایپ کلیک کړئ باندې اوس هر سلی کې نو پرابلم غلط بننی شي ځکه تا ورته آپشن غیر فعال کړ نو چې آپشن غیر فعال شي به نه چی کوي درته د نه ګوري د مطلب صحیح ده که غلط ده ښه راځو ورپسې بیا دلته کوی چې راشي ورسره څه وکړه لکه ته چې مطلب څه کوه چې کوی خبره لکه څه وایي چې مارک ګرامر ایرر از یو ټایپ ګوره کلیک کړئ باندې اوس بعض اوقات داسې کېږي مطلب ته څه کوي یو ورډ مطلب غلط نوشته کوي ګرامر ګوره زه کیپس لاک څه کوم غیر فعال کوم ښه هیلو داسې لکه نوشته کوم ښه هیلو دیس از می صحیح شو انټر کړه اوس ګوره ګرامر دا وایي چې مطلب هر جمله به څنګه شي په کیپټل شروع شي دا لکه زه سمال ته چینج کوم صحیح شو او انټر پریس کوم ورپسې اوس ګورې دلته ماته مطلب مارک نه کړ ښه ګرامري غلطه لکه څه دلته مطلب یو شین لاین ورته ورکړي ګوره یو کار کوم ته سپیس لګ زیاتو ورته ښه صحیح شو انټر مې کړه اوس ګوره څنګه شو زما سره دلته شنه کرښه ورته ورکړله ولې اوس وایي چې ماته مطلب تاسو وکړو سپیس دې زیات ورکړه پاسله زیات ورکړه سره نو ګرامري غلطه کوم قسم لاین ورته ورکوي شنه کرخه او د سپیلینګ ولا سره کرخه باندې کوي چې مطلب دا قسم نه وي سو کله کله آپشن تلاش ورپسې پروفینګ دا غیر فعال کله ما مارک کوا اوکې کله اوس ګوره ورته مارک ختم شو کنه کوي چې دوباره راشي سو کله دا فعال کخه پروفینګ الکه سو کما ته دغه فعال کا صحیح شو اوس ما سره څنګه شل کنه دغه د لاین بو سره راځي ښه راځو بیا ورپسې پروفینګ
خبره کسوي چې چیک ګرامر وذ سپیلینګ لکه سپیلینګ او ګرامر دواړه څه کوم مطلب دا چیک کوا صحیح شو خدا موږ ته مطلب چې د ریلیبিলিټي سټټیسټیک دیم دا تر سیدا مطلب ورډ کاونټ څومره د پلان کې ها بل کسوي چې رائټینګ سره لکه سمې پکاره ګرامر د پاره ګوره ته مطلب څه کولای دا سټایل چینج کولای شي ګوره کیپټلایزیشن اول حرف څه کوا کیپټل کوا لکه کیپټلایزډ ان سنټنسز دا مطلب څه کوا ماته کیپټل ته وړول کا هپنس صحیح شو مس یوزډ ورډز ګوره نن پرابه سم تاسو یا پر ایگزامپل پنچویشن سپیسینګ په مختلف قسمه شیل ته ما سره مطلب سټایلونه دي ښا دا ټول څه کې درته ګوري ښه بل لکه څه چې چیک ډاکومنت لکه اوس ګوري ډاکومنت څو د ما سره ون دی کنه ته چې دوباره څه کوي چیک کنه کلیک کوي باندې دا ما څه لکه دا وګوري ښا یس کله ورته اوس ما سره پین څه خبر نشته پکې ښا صحیح ده څه مسله پکې نشته ښا بل لکه دا څه خبره چې د لکه ایکسپشن مین استثناء بعض وخت لکه دا څه کیږي ته مطلب غواړي چې په دې ډاکومنت سورې ما سره کنه ډاکومنت ون دی لکه او تم چې دغه چې هر کار کوم ما سپیلینګ چیک کوم ما ګرامر چیک کوم څنګه چل وګ ګوره فایل ته بلاړ شو او اپشن باندې کلیک وکړو سمه لکه پکار دی ګوره فلپینګ تر ازمه سو وکړه لکه ایکسپشن څه مطلب شو استثناء لکه چشته لکه فار ډاکومنت ون لکه سو وکړه هاید کا سپیلینګ ایرر او هاید کا چې ګرامر ایرر هم ګرامري غلطي ختم کا هم دا سپیلینګ ولا ختم کا کلیک کړئ باندې اوس د دې مطلب ته چې هر کار کوي نه بچی کوي درته دا کته څه ورته چې مطلب څه وکا دا ایکسپشن کیس کړي او کوه چې نه هر ډاکومنت چې مطلب ما اوپن کوو نوې ډاکومنت خاص وکړه لکه لپاره ته چر فار چې لکه آل نیو ډاکومنټس په دا تاسو مطلب ما ورته انتخاب وای ښا به ته مشکل جوړوي تاسو انتخاب کوئ چې ایکسپشن له ډاکومنت ون د پاره او کوه چې نه دا ختم کړي اوکې کوس به څه کې درته چک کوي بس نه ښا دا زم تاسو سره پروفینګ اپشن چې تاسو ولوسل سره بیا به خره سټیپ سټیپ مخ کور باندې کار کوو ناراضي